د افغانستان نوین قدرمنو لیدونکو اوریدونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. که افغانستان نوین مو نوی لایک کړی نو ضروري لایک او سبسکرایب کړئ. آیا پوهیدئ چې د ننګرهار په دور بابا ولسوالۍ کې اوس هم یو شمېر کورنۍ په سمڅو کې ژوند کوي؟ دغه کورنۍ چې شمېر یې لسګونو ته رسیږي په غرونو کې ځانونو ته کورونه جوړ کړي. دا سمڅې په وړه دښته کې په یو غره کې جوړې شوي دي. تر 1500 کورنیو پورې دغه سمڅو کې ژوند کوي. دا سیمه چې د موسی مینې په نوم باندې یادېږي ځینې سمڅې ورونه لري او ځینې یې نه لري. د لرګیو او ټیمانو ټوټې یې راټولې کړي دي او دروازې یې اتصال ته جوړې کړي دي. دا کورنۍ وایي ډېرو ته یې دا ډول ژوند له نیکونو ورپاتې دی. غم، ښادي او ژوند ټولې چارې په همدغه سمڅو کې پر مخ ځي. دوی یو مشر غلام الله وایي له 50 کلونو را په دې خوا داسې ژوند کوي. هغه وایي زه 50 کلن یم، پلار او نیکه نه راته دا سلسله پاتې ده. موږ د انسانانو په رقم یو، خو بیا د دې معاف وي. کله فکر کوو چې موږ هیڅ انسانان نه یو. دلته ژوند ډېر زیات سخت دی. دوی کلونه همداسې ژوند کړی او لا هم ورته دوام ورکوي. د مکتب خان په نوم د سمڅې یو اوسېدونکي وویلې زما نیکه دلته ژوند کړی، بیا مې پلار کړی او اوس یې زه هم کوم. موږ تعلیم ونه کړ، اوس یې ارمان کوو. ځکه نو زما د کور ماشومان اوس یو بلې ساحې ته د بوربړې ته لیږم. هلته یو مکتب دی، درس وایي. 2 ساعته مزل کوي. که دلته یو مکتب جوړ شي، د اوبو سیستم راته جوړ شي، نو دا به ډېر ښه وي. عصمت الله چې د بوربړې ښوونځي ته په لومړي ټولګي کې درس وایي او هره ورځ ځي، وایي زه یوې خوا نه 1.5 ساعت مزل کوم چې مکتب ته ورسېږم. ډېر زیات ستړی یم او بیرته کور ته راشم له هغې نه بدتر یم. که یو مکتب راته جوړ شي نو ایله به ژوند وکړم. دلته د دې ځای ماشومانو ته چې وګوري او یا یې لویانو ته وګوري، په څېرو کې یې ناامیدي او مایوسي په نښه ښکاري. د ډېرو یې جامې او بوټونه پیوند دي. له مخونو څخه یې خاورې بادېږي. دوی وایي هېڅوک یې غم نه خوري او نه چا خوړلی دی. همداسې رالویېږو، زړېږو او همدلته مړه کېږو. ښایي داسې ډېرې کورنۍ د افغانستان په بېلابېلو سیمو کې ژوند کوي چې تر اوسه یې په حال څوک خبر نه دي. تر دې مخکې په بامیانو کې هم داسې د کورنیو راپورونه خپاره شوي وو چې په مغارو کې ژوند کوه. د 21مې پېړۍ مغارې یا سمڅې زموږ د هېواد بدبختي ټولو ته ښکاروي. نو د دې انسانانو نه به تاسو څنګه تمه وکړئ چې دوی هېواد ته خدمت وکړي؟ هغه انسانان چې د افغانستان په منځني منطقې کې ژوند کوي، تر څو هم په سمڅو کې ژوند کوي. آیا دلته څوک شته چې د داسې انسانانو پوښتنه وکړي؟ نو په دې هیله چې هیڅ افغان په مغاره کې ژوند ونه کړي، ټوله نړۍ فضا ته وختله او زموږ انسانان د حیواناتو په شان په سرویو کې ژوند کوي. د یو ښاد او آباد افغانستان په هیله. مننه دوستانو، ښې چارې ستاسو د مرستې په هیله چې زما چینل در سره لایک او سبسکرایب کړئ، نو زه به تاسو ته داسې ښکلي معلومات همیشه راوړم. مننه، ښې چارې. الله پامان.